Bismillahirrahmanirrahim. Electron microscope. A previous lecture کې موږ ویلو according to de Broglie چې د particle سره wave nature exist کیږي especially که موږ smaller masses راوالو او موږ له high velocity ورکو نو they behave کولی شي like waves. Davison او جرمر هغه experimentally verify کړو particle nature of waves. de Broglie theoretically او ډیویسن او جرمر ایکسپریمنټلی هغه په اصل کې کتا سو یاد ډایفریکشن کړو د الکترونز د ایکس ریز په شان او بیا موږ ویلو چې الکترون بیهیو کولی شي ایز ا ویو نو دوی وای ناٹ چې موږ دنه داسې یو ډیوایس جوړ کړو چې څه پیدا تی واخلو چې هغې ته وایي الکترون مایکروسکوپ په یو عام مایکروسکوپ کې او په الکترونیک مایکروسکوپ کې وسه فرق دی یاد وساتئ یو عام مایکروسکوپ پاکې به یو ویزیبل لایټ یوز کیږي د یو رینج پورې او د هغه یو فکس ویو لینت دی او فریکوینسي ده نه موږ کمولی شو نه سیوا کولی شو او عام طور د ویزیبل لایټ ویو لینت ډېر زیات سیوا دی او چې ویو لینت سیوا ده نو ریزالوینګ پاور به یې کمي یاد ساتئ ریزولوشن څه ته وایي یو دوه آبجکټ یو بل ته دومره نږدې دي خو که زه داسې یو ډیوایس یوز کړم په ریزولوشن دی ته وایي چې هغه دی ماته جدا جدا کړي without become blurred یاد ساتئ ریزالوینګ پاور دی ته وایي چې تا ته یو شیز غټ کی جدا کی خو البته بلرډینګ ته نه ځي دیٹ از کالډ ریزولوشن تا ته کلیر کوي هغه زما د دې خبرې مقصد دا شو نو په عام مایکروسکوپ کې یو عام لایټ یوز کیږي چې د هغې یو خاص ویو لینت دی خو غټ چې ویو لینت یې غټ دی ریزالوینګ پاور به یې کمي د ده په مقابله کې که موږ الکترون راولو الکترون بیم او الکترون بیم موږ په های وولټیج سره اکسلریټ کړو ویلاسټي وله سیوا کړو پر موږ ویلو according to de Broglie lambda is equal to h divided by mv نو چې ته له ویلاسټي سیوا کې ویو لینت پی کم شي او چې څومره ویو لینت کم شي دومره به ریزالوینګ پاور سیوا شي او وی کین ډو ځکه چې سدي کو څه فکس نه دی چې موږ اکسلریټ کوو دومره به د هغه ویو لینت کمیږي ریزالوینګ پاور به سیوا کیږي الکترون مایکروسکوپ Microscope uses an electron beam with its wave-like properties, the sadapara, to illuminate clear a specimen. Specimen bata su page nahi. What is specimen? Aga substance under observation, the chajita property study ke, and produce a magnified image. De badwa karuna kai. Micro ha asi micro mean small. Scope matlab to see. اصل کې دا د مایکروسکوپ په ځای که ته نینوسکوپ ویم نو ډېر به ښه شي ځکه چې مایکرو سمال ته وایي نو نینو ویری سمال ته وایي نو دی ویری سمال آبجکټ ما ته ښوی شي نو یو خو دا عام مایکروسکوپ دی نو دا په مقابله کې دا بل ته نینوسکوپ که ووایو نو ښه وایي مایکرو څه ته وایي سمال هسې انګلیش لینګویج کې سمال نو نینو به څه ته وایي ویری سمال یو 10 پاور -6 بل 10 پاور هسې لوجیکلی دغه مقصد شو ښه جي د دې پورې موږ دا ووایي چې مایکروسکوپ یوز کوي خپله یوه پراپرټي چې دی پارټیکل دی خو بیهیو کولی شي ایز ا ویو نو دی ماته د یو سبسټانس کلیر ایمیج ماته راکولی شي پرنسپل دی په کوم اصولو باندې کار کوي پریکټیکل یوز اف ویو نیچر اف الکترون په دې کې د الکترون هغه پریکټیکل یوز راغی چې الکترون بیهیو کوي لایک ویوز which is many thousand times smaller than wavelength of light زه دی که highly accelerate کم یاد ساتئ د ویو لینت په څو زره ټایمه کم شي د عام لایټ په مقابله کې نو لږ سوچ وکړئ چې دومره کم شي نو اټ مینز دیټ ریزالوینګ پاور به یې دومره سیوا شي ټو ګیو ډیټیل نو چې ته چې د ویو لینت دومره کمی زه یې اکسلریټ کم نو دی مې چل کولی شي ټو ګیو ډیټیل اف سپیسیمن ناٹ ویزیبل وذ اپټیکل مایکروسکوپ په یو عام اپټیکل مایکروسکوپ چې عام لایټ یوز کېږي د هغه په مقابله کې د ریزالوینګ پاور او میګنیفیکیشن پاور به ډېر زیات سیوا شي پارټس په دې کې به څه یوز کېږي الکترون ګن موږ په پریویس لیکچر کې ویلو ترمونیک امیشن به کېږي فیلمنټ به یا به ګرمو په بیټرۍ سره چې ماته الکترون بیم په پریویس لیکچر کې مونږ کړو
میګنیټیک او الیکټریک فیلډز یو بل فرق دا دی چې په اپټیکل مایکروسکوپ په عام مایکروسکوپ کې لینز ګلاس لینزز یوز کیږي ګلاس لینزز څنګه تاسو دا چشمه یوز کوئ دغه لینز ګلاس لینزز د کوم مقصد لپاره چې لایټ یو ځای ته فوکس کړي ایټسټرا خو یاد ساتئ په الکترون مایکروسکوپ کې مونږ کنډنس لینزز یوز کوو کنډنس لینزز اشاره بچاته میګنیټیک فیلډز به یوز کوو او پراپرټي به صحیح پراپرټي بدای مونږ ویلو چې کله چارج پارټیکل میګنیټیک فیلډ ته انټر کیږي نو کله چې یو چارج پارټیکل روان دی د سره خپل میګنیټیک فیلډ هم دی او کله چې د یو بل میګنیټیک فیلډ ته شي نو موږ هلته ویلو هلته کې به یو میګنیټیک فورس پروډیوس کیږي او میګنیټیک فورس کې دا پراپرټي چې دی به بینډ کوي دی به ډیفلیټ کوي دی به سټریټ نه ځي نو که موږ یو عام مایکروسکوپ کې ګلاس لینز یوز کوو چې لایټ یو طرف ته بینډ کوو ایټسټرا په دې کې د الکترون کنټرول لپاره په یو ځای باندې سپیسیفاید کول لپاره موږ یوز کوو کنډنس لینزز د کنډنس لینزز مطلب به وي میګنیټیک فیلډز میګنیټیک کوایلز دا غینه به کرنٹ پاس کوو چې کرنٹ پاس کیږي میګنیټیزم به پروډیوس کیږي هلته به ورته الکترون را روان وي هغه دوه میګنیټیک فیلډ به په دغه فورس ایګزرټ کوي نو په هغې به موږ فوکس کوو میګنیټیک او الیکټریک فیلډ یوز کیږي په دې کې یو ابجیکټیو لینز وایي تاسو ابجیکټیو لینز پرېږدئ تاسو دوه قسمه لینزز وایي یو ته آی پیس وایي او بل ته ابجیکټیو لینز په عام مایکروسکوپ کې یو چې کم ابجیکټ ته پروت وي په کومې کې بیا تاسو سین کول کوئ ښه جي او په آخر کې چې دې تا ته په کوم ځای باندې ایمیج پروډیوس کوي هغې ته څه نوم ویلی کېږي فلورسنټ سکرین ورکینګ د اوسه پورې مونږ د الکترون مایکروسکوپ لږ بریف ډسکشن په حواله کې وکړو بیا یې د هغه پرنسپل ایکسپلین کو بیا یې د هغه پارټس ایکسپلین کړل په دې کې څه صحیح ورکینګ دې کار څنګه کوي ما تاسو ته اوس وی بیم اف الکترون به روان وي ما به ورته ځای په ځای میګنیټیک فیلډ پروډیوس کړي چې د یو سپیسیفیک پات ته بوځي دی ډیفلیټ کړي په خاص سپیسیمن باندې کېږي ایټسټرا electric and magnetic field are used the kam maqsad da para to focus electron by electromagnetic forces instead of lenses uses in optical microscope په عام مایکروسکوپ کې به لایټ په یو ځای د فوکس کولو لپاره موږ لینزونه یوز کوو خو په ده کې به لینزونه نه یوز کېږي چونکې دا یو چارج پارټیکل به روان وي نو په ده باندې موږ میګنیټیک او الیکټریک فیلډ به یوز کوو چې کله یې فوکس کوو رولز به دا فالو کېږي lambda is equal to h divided by mv according to de Broglie چې څومره ولا زه ویلاسټي سیوا کوم ویلاسټي به ولا څنګه سیوا کوم وولټیج به ورته سیوا کوم بیا به اکسلریټ کوي هغه انوډ بیا به یې راکاږي نو چې څومره دی سیوا کېږي دومره به یې ویولنت کمیږي او چې څومره ویولنت کمیږي زموږ ریزالوینګ پاور به سیوا کېږي by applying high voltage electron are accelerated to a very high speed no wavelength becomes smaller if voltage is increased up to several megavolts speed is very large wavelength is very short indirectly وګورئ frequency او انرژي به ډېره زیاته څه شي سهایي شي نو penetrate the sample کم sample چې ته study کې and bring the detail of the sample specimen under study چې تاسو کوئ ښه جي اوس ګورو چې ریزالوینګ پاور او میګنیفیکیشن پاور د الکترون مایکروسکوپ د کمپیوټر چې اوس د جوړ کړی دی نو دا د عام مایکروسکوپ په مقابله کې څومره دي هغه لږ ډسکس کوو resolving power and magnification of electronic microscope resolving power of electronic microscope is greater than light microscope وجه سره خو simple وجه ده because electron have wavelength about 1 lakh times shorter than visible light photon کوم چې عام پوټان دي چې کوم ماته یاد ساتئ اوس څومره چې د پوټانو ویولنت دی د هغې حده پورې ماته یو شیز ویزیبل کولی شي لکه څنګه ستاسو د پوه کېدو لپاره موږ ویلو په یو ډیوایس لپاره چې څومره لیسکاونټ دی دی کم سے کم د هغې لیسکاونټ پورې پیمایش کولی شي د هغې نه خو په ده کې دا صلاحیت په نه وي نو داسې یاد وساتئ د یو لایټ څومره ویولنت دی نو د هغې ویولنت مطابق دی تا ته یو شیز ویزیبل کولی شي کلیر کولی شي نو که تاسو کمپیریزن وکئ نو د عام لایټ ویولنت د الکترونیک مایکروسکوپ په مقابله کې ډیر زیات سیوا دی نو دی به تا ته سیوا مطلب غټ ویولنت دی نو مطلب تا ته هغه شارټر ته نشي تللی د چا ویولنت به ډیر زیات کمي د الکترون سر چې ویولنت دی که د عام پروټان چې دی د هغه ویولنت به ډیر زیات کمي نو چې کم دی دومره دی تا ته شارټ آبجیکټس ویزیبل کولی شي نو داسې به ووایي Resolving power of electron microscope is greater than light microscope because electron have wavelength about 1 lakh times shorter than visible light photon.
دته تاسو یو څو انفارمیشن درکړئ. It can achieve better than 50 picometer resolution. دا ډیر زیات هاي resolution دی. 50 picometer. پیکو څه ته وایي 10 power minus 12. وګوره دومره شارټ ته لاړ دا چې ته minus 12 وکړې کوم ځای ته لاړ. And magnification د دې electron microscope magnification تقریبا 1 crore time سیوا کیږي دومره زیات. ګوره ته ټایم او دا ایکس مطلب به صحیح ټایمز د دې نوم سیوا کېدی شي. اور د چاپ دا عام مایکروسکوپ د څو پورې دی 200 نینومیټر ریزولوشن او میګنیفیکیشن یې څومره دی 2000 ټایم. او که ته د سره کمپیریزن وکړې دا ډېر زیات ډفرنس دی 50 پیکومیټر نو 200 نینومیټر ریزولوشن. که ته میګنیفیکیشن ته وګورې نو دې ته وګوره او دته وګوره ډېر زیات ډفرنس شو که نه شو. د دې ټولو خبرو ریزلټ دا راووتو چې الکترون مایکروسکوپ تاته یو جدا دنیا ښیي جدا دنیا چې هغه تاته یو عام مایکروسکوپ نشي ښوی. نو څومره چې تاسو په ساينس کې ترقي نه نو د هغې مین کاز چې دی څومره سمالست څیزونه سټډي کوو د هغې وجه الکترون مایکروسکوپ دی. ستاسو د کتاب 13 نمبر بلینک دی. په الکترون مایکروسکوپ کې لایټ سورس شو لکه په یو عام مایکروسکوپ کې لایټ سورس په یوز کوو وای هغه ریپلیس شو بیم اف ویری فاست مووینګ په چا باندې الکترونز. مطلب لایټ سورس نه یوز کیږي څه پکې یوز کیږي بیم اف الکترون یوز کیږي فاست مووینګ الکترون. دا تاسو ما په یو ځای کې مخکې کړو دې سره تعلق نه ساتي. موږ وایو چې کوم سپرینګ کمپریس کو یا ایکسپینډ کو ماس پی کم بشي که سیوا بشي سیوا بشي ولې باقي باغ انرژي کاونټ کیږي ایز ا ماس. When you compress a spring between your fingers, its mass is increases.